الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف
والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. درود شریف. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وآله وأصحابه بعدد كل ذرة ألف ألف مرة كما تحب وترضاه يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام. شلم تاریخ د محرم الحرام سوار لسوا شپږ څلوېښتمه هجري ده. تیرې جمعې باندې په دې خبره باندې بحث کړی و چې مسلمان او هغه تاریخ قرآنی تاریخ دی او قرآن داغه تذکرہ کړی دا من اول یوم. بیا مو د حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ بارکی سباز خبریں کړي وي. دا یو خبره ازده کوي مسله په دې باندې حل کیږي. حسین رضی اللہ تعالی عنہ سرا چې شوی دی دا ظلم دی. اسانه خبره ده کنه. حسین رضی اللہ عنہ سرا چې شوی دی د کربلا په میدان کې ظلم دی، بی دینی دا. خو چې حسین رضی اللہ عنہ سکړی دی نو دا دین دی. بس اسانه خبره چې د سره شوی دی دا ظلم دی او چې د سکړی دی نو دا دین دی، دا اسلام دی، دا قرآن دی. چې د سره د کربلا په میدان کې څه شوي دي اخواسم ټولې دنیا ته پته ده. او دا شیعگان په منبرونو وی راوی فرمایلی دی، راوی کہتا ہے، راوی وی چې حسین باندې غشه ولګېدو. راوی وی چې اهل بیت سر نه لوپټه پرېوته، په دې راوی لعنت شه. سمو خیال دی چې مونږ او تاسو په دې موقع ډیر کمزوری یو کنه، ډیر کمزوری یو. خو چې زه او ته یو چرسی، یو زناکار، یو شراب خور وې، په دغه موقع چې په حسین په سینه غشې لګېږي او د اهل بیتو د پیغمبر پاک د نوسو د انګیندو د سرنا لوپټه پرېوته، د به تماشا کوله که ځان به قربانولو. د راوی باندې لعنت شه چې د تماشا کوله، د ایله روایتونه نقل کول، دا ځان به پې وژنلی وی که نه. ای په دې راوي لعنت شه. چې راوي وایي داسې وشو، داسې وشو، دا راوي صرف تماشې ته ولاړو، ځان به قربان کړی وی که نه. ځان قربانول پکارو که نو پکار؟ که زه او ته وی ما او تا به ځان قربانولو. دا صرف قصو لاته کړو چې امت کې فتنه جوړه کړي.
سچ حسین رضی اللہ عنہ سر شوی دی دا ظلم دے خو چې حسین سکڑی دی نو دا دین دے اگا سکڑی دی اگا سوک نه بیانی اگا سوک نه بیانی حسین رضی اللہ عنہ د کربلا په میدان کې د نیزو د غشو لاندې منځ نه دی پریښی سبحان الله هغه منځ نه دی پریښی غشي وریږي او هغه منځ کوي غشي وریږي او اذان کوي غشي وریږي او قرآن وایي غشي وریږي او سینې غشو ته نیولې د صبر او برداشت کوي دا ممکن شته دا ممکن نشته او چې کله حسین رضی اللہ عنہ شہید شو او داغ سر نیزه کی ونیولې شو نو دی کوفی والا چغې کړي واہ حسین واہ حسین واہ حسین سیدہ زینبہ رضی اللہ عنہ چې دا د حسین رضی اللہ عنہ بچی دا وی دی دا سی مخ راواړولو توجه را ډیره درانه خبره دی مخ راواړولو وی اے ظالمانو تر قیامت بم دا چغې وهی چې واہ حسین اور واہ حسین وہی که نه وہی ام دا شیعگان ام دا چغی وہی کنا دا داغی پیشنگوئی وی تر قیامت با دا دی ظلم آواز کوئی چه واہ حسین واہ حسین اوی دا اسلام نقش غلط پیش کی گی منگوی اسلام دا امن دین دے اسلام دا حیا دین دے اسلام دا وینو دا ساتلو دین دے منگ دا دعوی کو او نقشہ سے پیش کی گی دنیا تا اے نقشہ دا پیش کی گی چی مڑا اسلام کے خو بخپل وینا پخپل توئے نو غرب و غروب و زان پا چڑو وہا سمرا غلط تصویر دے اسلام پیش کی دا تو دشمن تسخے چی زما اسلام دا وینو د عزت ساتنه کړي دا که د وینو د تویدو ساتنه کړي ته خو د اسلام غلط تصویر پیش کې سړی او ښځې مجلس کې یو ځای ناست دي اسلام خو د حیا درس ورکوي تا خو د بې حیایۍ سبق شروع اسلام خو د صبر تلقین ورکړی دی دا اللہ را پیغمبر مشر بی بی خدیجت الکبرا وفات شوی دا دا اللہ حبیب صبر کرے دے دا اللہ را پیغمبر بچی وفات شوی دی دا اللہ حبیب صبر کرے دے دا اللہ را پیغمبر ملا ماتا شوا دوہت پا میدان کی سید الشہداء حمزہ پسرو وینو کی دنیا نہ لاڑو دا اللہ پیغمبر صبر کرے دے تا چگے وہے تو چگے وہی غلط تصویر دنیا تا پیش کی گئے اسلام اسلام خود امن دین دے اسلام خود حیا دین دے دا عزت دین دے دا غیرت دین دے تو غلط تصویر دے اسلام پیش کے دا کربلا میدان دا سبق ورکی چی سری گولے دے وریگی خمونز با نپرے دے سری گولے دی وریگی قرآن با نپرے دے سری گولے دی وریگی پا اللہ با اعتماد نپرے دے زان با اللہ تسپارے ولی ان اللہ اشترا من المؤمنین أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة اللہ وی ماتا سر یو سودا کڑے دا
سودا دا دا اللہ وی دا بدن ما در کڑے دے دا روح ما در کڑے دے بیا مدنا واپس آغشتے دے سبحان اللہ تا تا اللہ وی داستا بدن ما لراکا داستا روح ما لراکا اللہ تبصرا کے وی بیانا لهم الجنات طالبا جنت درکوما یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا لوی زمالار کی با قربانی ورکے کلا بات غازی کی گی کلا با جام شہادت نوش کے خو جنت وی وعدہ دا وعدن علیہ حقا فی التورات والانجیل والقرآن اللہ وی اسمانی کتابنوں کے میں دا وعدہ در سر کڑے دا سبحان تورات کم انجیل کم قرآن کم دا وعدہ دا اوی چاچی دا وعدہ پورا کرا اللہ وی پا دی خپلی گٹی زیرے والی دا خلوی گٹ دا خلوی مقام دے شہادت دا اللہ پلار کی دا لوی مقام دے کراچی یو عالم پا جہاد کتاب لکلے او آگا پا کی یو واقعا یو قصہ نقل کرے رڑی راجیبا دا زڑ پا غگونو ہوا ابن قدامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دے دا واقعا نقل کئی دے وی چی منگا یو علاقے تلاڑو جہاد لتلو شپمو پا یو علاقہ کرالا آخل کلمو دا جہاد ترغیب ورکو وی سہر چی راتلو یو زنان رالا یو پڑے دے ورسر لاس کی وی دا والی مونگر دوی دا سری وی دا زنان وی چیزا دیو شہید خزیما دیو شہید مورما دیو شہید خورما تاسو زمون دی علاقے لراغلی وے ما سرس نشتا خزما د وختو صفت پا دی علاقہ کی گی نو ما بیگا دا خپل وخت مکمل رکڑلو مخریل دینا می دارا سے جوڑ کڑلا چونکہ دا خو پرده دا نوی بیا ما دا پا خاورو کی داو لڑل چی دارنگی بدل شی دا می تال راوڑل دا والا میدان جہاد کے بعد یو مجاہد دو چتولو دا پارا دا پڑیو در سے ضرورت پیدا شنو دا با پکی استعمال کی او دویم درخواست میں دا دے چی زما یو بچے دے شاید چی نابالغ وی ہو کچرے آغا رالو زبے تال رالے گما زان سروی جہاد لبوزی او پڑنبی صف کے باپ باڈر بانے جنگے او زباد آغا دا شہادت دا زیری پتم باندے ناستے مام وی مونگ روان شو وی دیکھی او زوان رالو چرے والے ادرے گئے ادری دو چی سو گئے چرالو نقابی اچھو لے لے نقابی لرے کو گیرہ نشتا کچا خلی ماشو سکے جہاد لزو نتمد استا عمر کم دے وینا زداغا خزی بچے ما چکم تا تا سہر وسیعت کئی چی خرازا
وی دا عمر نا کم دے خو انتہائی خوش اخلاق ځوان ټول ورځ بعد د مجاهدینو خدمت کولو او چې کله با شپه راله خلق با بسترو ته لاړل ډډې به یې واچولې دی به قرآن ته کېناستو سبحان په دې دوه درې ورځو کې د دې ټول مجاهدینو زړې وګټلو د ټولو زړې ګټلې کله چې میدان کارزار ته لاړو ابن قدامه رضی الله تعالی عنہ سره د دینا چې مورې وصیت هم کړو خو ما به روکاولو چې لاړ نشي مخ چلو میدان گرم شو افرا تفری رالا سو وقت پوری جنگ دے چې جنگ ختم شو ابن قدامه رضی اللہ عنہ یو سڑے را پس رالو مجاہد چراشا دل تکی یو زوان دے او آغوی چی مالا امیر سے براولی دیوی زپا منڈ منڈ بانے لاڑما چی ارسیدما د داخرانه سلگی دی دو مکہ زوان دی پوینو کے لیت پیت پروت دے وی ماتے دو خبریو کی درې خبرو کې اولې دا کامیابی او د فتح زیر راک مبارک شه چې تاسو جهاد وګټل او دویمه راته ویلې چې زما مور ته زما د شهادت زیر ورکا خدره ما خبر ډیره دردناک وی امیر صاحب چې ته کله واپس لاړ شي زما پوک د کور د دروازې مخې ته بایو پچونه ماشوم ولاړوي دا زما خور ده دا په ما باندې ګرانه وه زه په دې باندې ګران وم زه با چې کله بهر نه رالم ړومبې به مې دې خور سره ملاقات کېدو کله با چې د کور نه راوتم آخره کې به مې ملاقات دې سره کېدو او زما په انتظار باندې ولاړوي تسلی به ورکې ځکه دا خبره برداشت کولی نشي خور د پاره د ورور شهادت سخت دی نو ابن قدامه رضی الله عنه زر عالمه چې رالمه دغه ماشومه کله یو ډلې ته غروي رور پکې ګوري کله بلې ډلې ته غروي رور ګوري وی زر عالمه ودرېدمه خوله نشم کولاولی چې زه اوس دې ماشومې ته څه ویم دې ته زه څه ویم ما دې مور ته آواز کړه چې مور یې راووته وی ما یې مور ته د بچي د شهادت زیری واورولو ستا بچی شهید شو وی هغه مور یې الحمدلله ویله او دې خبرې سره دې ماشوم یو چغه وواله او زړه یې وچاودلو را پرېوته د خپل ورور غم یې برداشت نه دا مور دومره حوصله ناکه وه هلته میدان کې زوی شهید شوی دی او دلته نیازبینه بچی مړه شوله د دې خپلې بچی لاش یې اوچت کو پروا یې نه وه ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه الله وی جنت بملاوی شهادت خود خوشاله پیغامو شهادت خود خوشاله پیغامو اوی دا الله سزا ورکي کنه کمونگا غربوله وحله مو بدنامیدو بپی الله ولا سزا ورکي پخپلو لاسو باندې یو سړی سینه ځان لوهي دا خبره رسه پخپلو لاسو باندې چړې په ځان راکاږي او دنیا له عجیبه پیغام ورکي چې اسلام د ظلم دین دی
دې کې واړه واړه ماشومانو سرونو نه وینې روانې دي. دا پیغام دی خلکو ته، غلط پیغام ورکولی. سکروټې ګرمې کړي دي او هورونه بل کړي دي او نشې کړي دي او د پاسه پې روان دي. دا مونږ او تاسو چې دا منځونه کو، دا دیندارۍ کو، څه لپاره کو؟ چې ځان د هور نه بچ کو، دې لپاره کو که او چې دې دنیا کې دې هور ته ټوپ کوي او دې ته عبادت هم وایي. عبدالله ابن حذافة السهمي رضی الله عنه امیرو په یو جنگ کې او غصه شو. ملګرو ته ویلي هور بل کې، خشا کې راوړو هورې بل کو. چې هورې بل کو، ملګرو ته ویلي ور ټوپ کې دی هور ته. ملګرو ورته دا څه ویل؟ وایي زه امیر یم ور ټوپ کوي. هی په اختیار چا ویلي امیر صاحب دی، امیر حکم به مني. بای صاحب ډېر هوښیار و. وی مون خو ایمان دی لروړی چې د هور نه ځان بچ کړو، نو دی هم په زوره هور ته غورځئ. چې کله واپس د الله پیغمبر لراله، نبی علیہ السلام ته کیسه وکړه. نبی علیہ السلام ورته وی که دې هور ته ځانونه م غورځولی وی تر قیامت او پکې سوځېدی، تر قیامت او پکې سوځېدی. تاسو به هور بل کړی دی او د پاسه پې ګرځي، خلکو ته څه پیغام ورکې چې اسلام دا دین دی؟ اسلام خو د صبر آواز کوي. اسلام لیس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. نبی علیہ السلام ویلیس منا ما سر نسبت نشتا من دا هغه چا که سړی دی که ښځه ضرب الخدود چې د غم په وخت کې ګریوان وشلی، مخ په سپېړو باندې وهي، ځان نه ویښتو باسي. ودعا بدعوى الجاهلية او په مړو باندې سندرې وایي که نه، چې زړه دې د کاڼي وي، چې زړه دې د کاڼي نه سخ وي که نه. او د دې مړي سر ته دا کومې ښځې چې دا سپیشل نعتونه وایي دا واورې، زړه به یې داسې نرم شي، ویلې به شي. که د څلور انو سړی نی خو دا ښځې اسمان ته رسوي، داسې به داسې او داسې. دا سخته ګناه ده، سخته ګناه. حدیث کې راځي په دې ښځې لعنت ورېږي او دې له به الله د خارخ جامې، د خارخ جامې به ولا جهنم کې اچي. خارخ جامې ولا ولې اچي؟ دی علماء ډېر عجیبه خبره کړې ده، بې ادبي دي، معافي وي. دا خارختۍ ښځه وکړه، ټولې ښځې به خاموش ناستې او چې دا خارختۍ راشي یو شد او مد راکاږي، ټولې په جړا شي که په جړا نه شي؟ نو دې له به الله دا جامې جهنم کې اچي. او دې پښتنو کې واه چې مړی در کې وشو او ښځې کور ته را شروع شي، 3 ورځو نه بعد به بیا د خپله ښځه مازغو ډاکټر لمبوزي، مازغه ختم شوي، ځکه چې د دې خوارې خو مړی شوی دی، که خاوند مړ دی او که زوی مړ دی او که ورور مړ دی او چار څوک دی که نه. او دا کلي ښځې خو ټولې دمه دي که نه. نو یو ښځه راځي خو دمه ده، نو دې له غاړه ورکي او په جړا شي. نو که ورسره نه جاړي نو هم شرم دی، او که جاړي نو چې هغې سره وجاړي هغه خارختۍ هلته کیني نو بله ښه دمه یا وله غاړه ورکي. نو دا خواره چې ماښام شي بیا وله ډاکټران رازغلوه صیبه. سخته ګناه ده، سخته ګناه ده. نبی علیہ السلام منع کړې ده، منع کړې. بهرحال خبره یې په دې باندې روانه کړې وه چې دې زنانه ته د خپل زوی د شهادت پیغام را رسېدو، نو دی ویلې الحمدلله، الحمدلله ویلا، شهادت پیغام ورته را رسېد.
او مونږ چغې وهو وا حسین یا حسین. عجیبه خبره، شام غریبه مناو او شام غریبه زمون علما وی نشته وی شته، تا قرآن نه دی ویل. شام غریبه شته، قرآن نه ثابت دی. ای په مړو به پرېږده چې دی ویرونه کوي، چغې وهي. ولې؟ هغې خو صرف برای نام دین منی. مونږه د حسین رضی الله عنه د نیکه خبرو باندې ځان قربانو. د حسین رضی الله عنه نیکه ویلي دي غمونه به نه کوئ. دا مونږ خو هم منو کنه، مونږ خو هغه منو. او شام غریبه پرېږده چې مناوی، قرآن نه ثابت دی کنه. وجاءوا اباهم عشاء يبكون. دی یوسف علیہ السلام مرونه دی، یوسف علیہ السلام مرونه دی. رور سره ظلم کړل، کویته غرزول دی، او بیا د مکر جړه کوي. نو د مکر جړه پته د ورځې لګېږي. نو وجاءو اباهم، پلار ترالل خو کله عشاء یبکونا، ماسخوتن ماښامو جړلیا. شام غریبه مناوی کنه، جاړي وی یا ابانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وی بابا زمون خو منډې ترلې او مونږه خپل رور دلته کېنولې او چې رالو شرمخ مات کړی. قالو راویان دی او پلار ورته وی زه خو نه منم. وی وما انت بمؤمن لنا، ته خو نه منې، خو ولو کنا صادقین، قسم دی رښتیا وایو. وجاءوا على قمیصه بدم کذبنا، د دروغو وینې راوړه. دیم د دروغو وینه تویې که نه، سره جانډې اوچته کړې د سور رنګ یې پې اچولی دی. وی دا د حسین وینه ده. او عجیبه دین دی ښه. مونږ هندوانو پورې خاندل، وی هندوان د غوا عبادت کوي او دوی د څه عبادت کوي؟ د اسونو. څه فرق شته؟ اس راولي او شربت کې خوله ښکته او بیا هغه شربت په خلکو څکي. تاسو هم ډېر خوشحالېږئ. هلکه وایي بس سبیل دی د محرم. اوهو ګرمي رسکوي ښه، هماغه راس جوټه رسکوي. عجیب حال دی. اوی دی لاسه کې اس راولي او په منبر باندې د پاسه خیجئ. دا څنګه دین دی یا؟ دا منبر او دا جماعت خو د انسانانو د پاره او دلته زناور رالل. دا دنیا ته د دین ساجیبه نقشه پیش کیږي نه. دیو جن دا دین نه دی. مونږ وایو حسین رضی الله عنه سره چې څه شوي دي او چا څه کړي دي هغه بېدیني ده، او حسین رضی الله عنه چې څه کړي دي هغه دین دی. مونږ ته یې وښیه چې حسین ماتم کړی دی، مونږ به یې وکړو. د هغه لور زینب رضی الله عنها ماتم کړی دی، مونږ ته ثابته کا. زین العابدین ماتم کړی دی، مونږ ته ثابته کا. امام جعفر صادق، امام باقر وغیرہ دی امامانو دی ماتم کړی وي، مونږ له ثابته کا. مونږ به هم در سره شروع کړو. مغټه خبره خو ثابت دی که کنه؟ نه، نشي ثابتولی، نشي ثابتولی، نشي ثابتولی. دا دین نه دی. د الله پیغمبر تر
حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ چې نبی علیہ السلام وی اسد الله و اسد د الله زمره ده د الله د پیغمبر زمره ده اوی د الله پیغمبر د په شهادت څومره دردیږي چراغ او داسې د تر تو قتل هغه د غرنا لوی سینې برداشت ختم شو د الله د پیغمبر سینه د غرنا لوی ده برداشت هغه پیغمبر چې دا طائف په میدان کې کاڼي وریږي او لاس پورته کوي اهدی قومي الله ما معاف کړی دی هدایت ورته وکړه هغه پیغمبر نن دوحد په میدان کې هغه د غر عمر سینا برداشت ختم شو ادریدو وی والله لأقتلن بك 70 من صناديد قريش اے کاکا ستا په سر به اویا وجنما وسینه وی کنه برداشت ختم شو الله وینا كتبنا عليهم فيها ان النفس بالنفس والعين بالعين سر په سر به خبره لیکن د الله پیغمبر داونه وی چې وا حمزه وا حمزه وا حمزه دی اونه ویلی پاغه ورځ باندې جلوس نو کولو چې راځي د حمزه رضی الله عنه شهادت ورځ به مناو کو اغم بتازو نا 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 بلکې وحشی د سوی وی ایمان دی قبول له خو غیب وجهک عني مخله مرازه ولی زه چې تا ته وګورم تره مې را یادېږي مه راځه ماله مې هغه تره مه یادوه ماله مې تره او مونږ وایو نه هر کال حسین یادوه او وا حسین او وا حسین چغې وه دا خو دین نه دی دا خو دین نو دا بېدیني وه دا جهالت دی دا ناپوهي ده دا د اسلام غلط تصویر دنیا ته پیش کول دي اسلام خود امن دین دی اسلام د حیا دین دی اسلام د عزت دین دی اسلام وی قرنا فی بیوتکن زنانه کور کې کېنوه اسلام وی والمؤمن المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم مسلمان هغه دی چې داغه د خولې او د لاس نه چاته تکلیف نه وي مؤمن هغه دی چې داغه نه د خلکو وینا او د خلکو عزتونه محفوظ وي د چا نه چې د چا وینا محفوظ نه ده عزت محفوظ نه دی دا مؤمن نه دی اسلام خدا سبق ورکړی دی اسلام وی اشداء علی الکفار رحماء بینهم خپلو کې به یو بل سره نرم وي اسلام دا سبق ورکړی دی فألف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا الله وی ستاسو د زړونو منځ کې مې مینه راوسته زما د دین او د قرآن د وجې نه په یو بل مو ځان قربانولو په یو بل مو ځان قربانولو اسلام خو د امن سبق ورکوي اسلام خو د حیا سبق ورکوي اسلام د عزت سبق ورکوي د غیرت سبق ورکوي د عفت سبق ورکوي او ته دنیا ته تصویر دا پیش کې چې دا وګوره اسلام دی وینه پکې تویږي په خپل خپل ځان دی نه وینه تویوه عجیب خبره وینا اوس زمانه د چړو نه راخه خو غلط شوی زمانه د چړو نه را زمانه د ټوپکو ده او د تماچو دی او ډز ځانو ده اوس خو د تماچو دور دی اوس خو د چړو دور نه دی تا وړې وړې چړې پیدا کړي دي او ځان پې وهي وي نرشه بیا خو زم ځان قربان که کن وکذلک زین لکثیر من المشرکین قتل اولادهم شرکاؤهم لیردوهم ولیلبسوا علیهم دینهم موږ استادان وی پینډې کې مو سبق وی چغش چې منډه مو که یو کور ته ننوتو چې ګورو یو سړی حلال شوی پروت دی او ښځه م ولاړه بچې پولیس راله څه چل دی دا څه واردات دي وی واردات داو چې دا نن 10 محرم دی او دا ظالم رالو او دا بچې را سملولو په سینه باندې ولا چاړه کېښوه چې
چې دا زه د حسین په نوم علالوما مور یې رامنډه کړه وی یوازې ستا زوی نه دی زمام دی چې ښځه او خاوند په جګړه شو نو بله لاره ورسنه نه وه نو سړي په خپلې مرۍ چاړه راښکلی وی بسم الحسین ما ځان د حسین په نوم قربان زین لکثیر من المشرکین الله دې مونږ داسې عقیدو نه وساتي الله اسلام کې خودکشي حرامه ده حرامه ده جهاد کی شهادت دے شهادت دا اخیرنه خبر ته به جنگ کې د ځان به دفاع کې قربانی به کې وروسته که شهادت رالو راغلی وي کنه او الله وی ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه الله وی ستا ځان او ستا مال ما تا ناغشته لري او بدله کې دله ما جنت درکړې الله دې مونږ او تاسو ته په دې خبرو د عمل توفیق نصیب کړي آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین